په هلمند ولایت کې څنګه د ملي امنیت زرکسیزه قطع جوړیږي؟ د دې قطعې مسؤلیت به څه وي؟ د دې قطعې نوم ولې اتلان په نامه ایښودل شوی دی؟ د هیواد دښمنان څنګه د دې قطعې د نوم په اورېدلو سره ورختال شول؟ دلته یې له موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. د هلمند ځایي چارواکي وایي په دغه ولایت کې د امنیت ډاډمنولو په هدف د ملي امنیت عمومي ریاست په چوکاټ کې د اتلانو په نوم نوې زرکسیزه قطع جوړیږي. د هلمند ولایت مقام څخه په دې اړه خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي دغه قطع د ملي امنیت پر عمومي ریاست پورې مربوط او د هلمند په هره سیمه کې به د هر زار عملیاتو پر مهال فعاله ونډه ولري. خبرپاڼه زیاتوي چې د اتلانو په نوم د یادې قطعې سرتیري به له مسلکي زده کړو وروسته خپل ماموریت پیل او د هلمند ولایت په نظامي عملیاتو کې به عملاً ونډه ولري. خبرپاڼه کې د غراض دا هم ویل شوي چې د اتلانو نوم دغې نوې قطعې ته تازه جشب شوو ځوانانو هم هیله ښودلې چې په نظامي چوکاټ کې تر مسلکي زده کړو وروسته به د هلمند امنیت په ډاډمنولو کې هم د تن برخه واخلي. دوی نوو جذب شوو سرتیرو ته به لومړی مسلکي روزنه ورکول کیږي او تر هغې وروسته به د امنیت خوندیتوب ماموریت ته ورمخکې کړی شي. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.